ما شاء الله رمامون دو تیم امراه کرده سی دانی آم کو بس ادا من دی ولو تی ویل چا او سره زاری وکيو بس گیم خپل قابو کې ساتي اوري نو هغه خو زمنګ سینیور زکه چې منګ دغه سره تعلق نه سره د مخ په بیلډینګ سره تعلق ساتي هغه پاټا کې لوبي کې دغه تکابوار مقابله کوي خو زم بیا منګ وړول دومره ټیپس ورکړل چې پله او سره وسات او پل کمپټیشن ولو به هر جی ته گیم سره زمان محمد واقف دې زره مامون سره تعلق ساتم او مقابله خو ماشاءالله ډیره خوندور مقابله وشوه تاسو وکتله چې یو هاب موږ وګاټو یو هاب هغه وګاټو بیسټا تریو او بیا دویم هاب کې مخه خوندور مقابله دوه سته وشوله خو اصلي کې وجه دار چې زمونږ چې کوم کسانو نو هغه ټیلنټ بغو کې نو او نو هغه زور بکی خو اصل کې هغه طریقې او چې کوم رسکشی هغه هغه نه په دې کې زمونږ کې نو ځکه چې موږ مخکې مقابله نه وکړي او نو مخکې موږ هغه رسکشی راغستی وګڼه دا اول ځل باندې بیا په اول ځل باندې دا در کومه چې هغه دغه خپل مقابله په یو سره وکړ یو موږ غټله یو دوا غو غټله چې په سپر سره شکست نه راکړي او موږ لا ډیلم په کار دی بالکل ځکه نوجوانان ډیر زیات دي او د دې رسکشی هغه شوق هم ډیر زیات لري ډیر کسان به دي چې هغه شوق لري نو په کار دي دي سپورتس والا په کار دي چې هغه مامندو کې تورنمنت داسې منعقد کی چې کسان د وځه مخه تراشي یو چې کوم پیر ډیپارټمنټ دا کوم مقابله کوم لوبي نقاط کړو دا وی طرف ته تاسو سره زه د یوت والا ډیر شکریا دا کوم چې کوم دا مقابله راخلی و ځکه دا امن په نوم باندې تورنمنت و د اختر مخه دا او په اختر کې د خلکو باندې مخ باندې اسی چهره را وستل خو دا خوشحالي را وستل دي او هغه به خلکو باندې رااله ځکه مقابله چې خوندوره مقابله وشوله او د یوت والا بیم زه مشکور ما شکر گزار ما خو هغه دا خواسته چې هغه بیم مامونډو کې لګي مقابله وکي نو کسان ډیر شوق درس کاشي غلاري نو ډیر به راتلونکي کې څه غوښتنې دي عثمان غني دي یا نور کوم ملګري دي د یوت لپاره ځوانانو لپاره کار دي د ډیپارټمنټ هم څه مطالبه دي د ډیپارټمنټ موږ مطالبه دار چې موږ په مامونډو کې یو کلبونه نشته دي کلبونه نشته نو هغه دا به کار دي چې کلبونه یو دویم سټډیم زموږ مامونډو کې نشته اگر کو زموږ ایم ان ای د مامونډو راغله خو سټډیم هغه منځونی در شوی زموږ ول مامونډو کوم دی هغه په سیټ باندې دی او ډیر ځای نشته سټډیم بلوی مامونډو کې ول مامونډو کې سټډیم نشته نو زموږ مطالبه دار چې ته زموږ سزا نه ال دی موجود دی غلا غلا مالې موجود دی اسمان پټه موجود دی بل شاړې موجود دی نو کا زین خو موجود زین نشته نو دلته دا به کار دي زموږ سټډیم بندوبست کی ځکه کرکټ کسان هم بګړي بګړي دی ولی بال غام دی درسه کا صحیح غام شته دی حاکی غام شته دی بال غام شته دی توجه لګو کې مامون تل راشي عام یاسیل احمد نیم نظر راق کلا سره تعلق ساتم نن مونږ راغلی دلته گیم د کاتوره پاره نو مونږه کرکټ هم انجوای کړو سړي گیمونه مو دي خو دا کومه دا رسی مقابله چې وشو نو پرې کې هو زمنګ هر همدردین دا قارین ته کوم چې قارین خو مونږه بیا هم همدردین دا غوځوي خو چې هغه وګټو چې والیبل نه غواړه وګټو نو بس هغه وګړ قسمت کې و اخره خړی رمضان ته واغ او دا قارن راغلی دی ول سټډیوم ته بلار شي گیم به وي نن یاد به دا ته به نه راغلی دی عبد الله نن دی ول گیم به وګورو نو رمضان راغلی شکر او استاد هم ډیر مننه ادا کوم